بس من خپل سابقه کې مینه کله چې دې حلقې نه د امینه سره او د خټو غټو خلکو مقابله کړلې هغه ته درخواست کو چې هغه پاتي او په لندو الفاظو کې خپل خیالات وساتي خدای پاکا پدې پاکستان داسې بادشاہ راولي چې د ټولو مسلمانانو لپاره د خیر یو ذریعہ وګرځي او خدای پاکا د دې مسلم لیگ او د نواز شریف د پارٹی ته ولاړ او زمونږ پاکستان یو راکو خدای ته تباہ برباد او خدای موږ ته په هغه وجه خیر را پېښ کړي او مطلب دا دی زمونږ اتفاق نصیب کړي او چې موږ اتفاق نصیب او موږ هر وخت دا پروګرامونه کوو په شراکت باندې یو لا اله الا الله محمد نه نه خبرې وکړه څو تا وځي او دا والا پاتې مزه ته تقریبا مزه ته پاتې ته خلک راو ما پاتې ته نه لکه ګورا لکه تابه جدن لکه سوګو تو کل کار ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم دا ټول نو اول خو دلته دې مرګورو ډیره زیاته شکریا دا کوم چې اغیر الو او په دې پروګرام کې شرکت وکړ دا پروګرام یو په دوه باندې ډیر خلک وکړ اله دې سره سره د ناصر صاحب ډیره زیاته شکریا دا کوم چې کله پازي خیل کې پروګرام نه اغه د خپل د میډیا په دنیا باندې دنیا ګډ ګډ تور سره لیکن زمانه مخکې زمون امینه صاحب پاتد ماته په دې باندې ډیر غټ افسوس دی چې دا یو دوه مغټ سیټ لاله وهی او د ته موږ ته پاتہ ته تقریر وکړه او د راولګي دغه د بيدری د مولوی سره په شان دوا شروع وکړه نو دا که دته چرته په سټیج دا وویل شي چې ته پاتہ ته تقریر وکړه او د الته کې دوا شروع کی نو که مطلب دا لري کم از کم د قوم له دا په کار چې لک سوچ کړي چې په خو په بعد کې په ورځ او په شپې کې لګو تمیز کړي او بل خبره دا ده چې هر هغه سړی له اوټ ور کوي چې هغه کم د دې علاقې په درد درمنی د دې علاقې په ترقی باندې مطلب دا ده هغه هر وخت مطلب دا لري نظری د دې علاقې د خلکو په خوشحالي باندې هر وخت نظری او دلته چې څومره ترقیاتي کارونه کیږي چې هغه د خپل علاقات د نورو علاقونو په صف اول په دغه باندې راولي زما دغه خبرې دي ادلي درخواست وکړه له اهله زړه خپل تقریر صبر وکړه زستا صبر وکړه صبر وکړه ته بیا وروسته وې ته صبر ته اوس دا مناظره نه کړه دا استاد تر څو نه اخلي نه ما ګوره زه کنا ته ما ستا ایمان معلومه زه کله خبر وکړم خوشالي ده له ګوره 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 خوشالي ده له ګوره سو ته سپېږې خوشالي ده له دې نه ليس بيتي دوتي انا كا تاخذ انا يقولنا